بسم الله الرحمن الرحیم. په تیرو درسي ویډیوګانو کې موږ او تاسې د بیوشیمي د اساساتو پیل کړی و. په ومویل چې د بیوشیمي په اساساتو کې موږ او تاسې مختلفې موضوعګانې مثلا کاربوهایدریتونه، ویټامینونه، لیپید، پروتین، دغه موضوعګانو باندې غږیږو. د هغې ډلې مو بیا کاربوهایدریتونه پیل کړل او د کاربوهایدریتونو په ډلبندۍ باندې هم وغږېدلو. ومویل یو تعداد کاربوهایدریتونه هغه د مونوساکرایډونو په نامه باندې یادېږي او یو تعداد کاربوهایدریتونه هغه د ډای ساکرایډونو په نامه باندې یادېږي. په نننۍ درسي ویډیو کې به موږ او تاسې په ډای ساکرایډونو باندې وغږیږو. مونوساکرایډونه موږ او تاسې په تیر درسي ویډیو کې تشریح کړل. په نننۍ درسي ویډیو کې موږ او تاسې ډای ساکرایډونه پیژنو. دا چې ډای ساکرایډ څه شی دی، کوم اړین ډای ساکرایډونه موجود دي چې هغه باید موږ وپیژنو، د هغوی جوړښت باید وپیژنو، او همدارنګه کومې ځانګړنې په خلص ډول سره د هغو په ځانګړنو باندې نن موږ او تاسو په دې درسي ویډیو کې بحث کوو. که چیرې موږ او تاسې د ډای ساکرایډونو تعریف ته او د هغې پیژندنې ته راشو، موږ وایو ډای ساکرایډونه همغه قندونه دي، همغه مرکبات دي چې له دوو مونوساکرایډونو څخه تشکیل شوي وي. له نامه څخه معلومه ده ډای ساکراید یعنی دوه دانې ساکرایډونه یا دوه قندونه. له همدغې امله چې چون دوه مونوساکرایډونه په دغه مرکباتو کې یو له بله سره یوځای کیږي او له هغې څخه چې کوم مرکب ترلاسه کیږي، دغه مرکب د ډای ساکراید په نامه باندې یادیږي. مثلا که چیرې موږ سکروز په نظر کې ونیسو، سکروز یو ډای ساکراید دی چې له ګلوکوز او فرکټوز څخه تشکیل شوی دی. یعنی فرکټوز یو جلا مونوساکراید دی، ګلوکوز یو جلا مونوساکراید دی. دا دواړه د یوې رابطې په واسطه باندې یو له بله سره یوځای کیږي. کوم مرکب چې تشکیلیږي دغه مرکب د ډای ساکراید په نامه باندې یادیږي. یا یې داسې تعریفوو، وایو که چیرې ډای ساکرایډونه تجزیه شي، په لومړي قدم کې د هغې له ټوټه کېدو څخه د هغې د هایدرولیز څخه موږ دوه مونوساکرایډونه په محیط کې ترلاسه کولی شو. مثلا لکټوز یو ډای ساکراید دی. که چیرې لکټوز تجزیه کیږي په دغه رابطه کې له منځه ځي، دغه رابطه یو مونوساکراید د ګلکټوز ترلاسه کیږي او یو مونوساکراید د ګلوکوز. په همدغه شکل باندې موږ کولی شو چې ډای ساکرایډونه وپیژنو یا ډای ساکرایډونه تعریف کو. بیا هم وایو ډای ساکرایډونه همغه قندونه دي چې له دوو مونوساکرایډونو څخه تشکیل شوي وي. که چیرې موږ دغه عمومي چون دغه درې ډای ساکرایډونه ډېر اړین دي باید وپیژنو او مشهور دي. دوی جوړښت ته که چیرې متوجه سو، وینو چې هر یو یې دوه مونوساکرایډونه لري او دغه دوه مونوساکرایډونه یو له بله سره د یوې اړیکې په واسطه باندې، د یوې رابطې په واسطه باندې یوځای شوي دي. همدغه رابطه چې دوه مونوساکرایډونه یو له بله سره یوځای کوي، دغه رابطه د ګلایکوزیډیک لینکیج یا د ګلایکوزیډیک رابطې په نامه باندې یادیږي. ګلایکوزیډیک ځکه ورته وایي، که چیرې موږ دلته متوجه سو، چون دغه رابطه د دوو قندونو ترمنځ ده او د رابطه د اکسیجن اتوم په واسطه باندې تشکیل شوی. چیرې دغه رابطو ته موږ متوجه سو، رابطه د دوو قندونو ترمنځ ده او رابطه د اکسیجن د اتوم پر اساس ده، یا د اکسیجن اتوم د دې لامل شوی چې دواړه مونوساکرایډونه یو له بل سره یوځای سي. له همدغې امله ګلایک اوزیډیک رابطه ورته وایي، چون منځ کې اکسیجن د دوو قندونو ترمنځ ده. باید په یاد ولرو کله چې دوه مونوساکرایډونه یو له بل سره یوځای کیږي او یو ګلایکوزیډیک رابطه رامنځته کوي، دغه حالت کې د یوه مونوساکراید د هایدروکسیل ګروپ ازادیږي او د بل مونوساکراید د هایدروجن اتوم ازادیږي په ټولو کې. او دا د دې لامل کیږي چې هایدروکسیل او د هایدروجن د اتوم سره یوځای شي، یو مالیکول اوبه تشکیلیږي. یعنی هر ګلایکوزیډیک رابطه چې کله تشکیلیږي، یو مالیکول د اوبو هغه په محیط کې ازادیږي. همدارنګه دغه روابط کیدلی شي د منځه ولاړ سي او دغه ډای ساکرایډونه هایدرولیز شي مونوساکرایډونو ته، چې اسیډونه دغه کار کولی شي، تیزاب دغه کار کولی شي، د حرارت په موجودیت کې البته. او همدارنګه ځینې مربوطه انزایمونه دي چې د هر ډای ساکراید لپاره جلا دی او هغه دغه ګلایکوزیډیک رابطه له منځه وړي. کله چې ګلایکوزیډیک رابطه له منځه ځي،
په دې حالت کې دوه مونوسکرایډونه هغه په محیط کې آزادیږي. مثلا سکروز دی چې د سکریز په واسطه باندې چې په راتلونکو سلایډونو کې موږ په هغې باندې غږیږو. تقریبا ډایسکرایډونه په طبیعت کې ډیر دي، ولی سکروز، لکټوز او مالټوز دا همغه ډایسکرایډونه دي چې موږ له هغې سره ډیر مخکې او زموږ لپاره د هغوی پیژندنه اړینه ده. مثلا په سکروز کې یو مالیکول د ګلوکوز دی، یو مالیکول د فرکټوز دی او په ټوله کې سکروز له هغې څخه تشکیل شوی، یا لکټوز دی چې ګلکټوز او ګلوکوز یو له بله سره یوځای شوي او په ټوله کې لکټوز چې یو ډایسکرایډ دی هغه ترې تشکیل شوی، او همدارنګه مالټوز دی چې دوه مالیکوله د ګلوکوز یو له بله سره یوځای کیږي او بالاخره د هغې څخه مالټوز تشکیلیږي چې دا هم یو ډایسکرایډ دی. که چیرې موږ د هغوی ځینو ځانګړنو ته راشو، ولې په خلاص ډول باندې د هغې ځانګړنې تر مطالعې لاندې نیسو، که چیرې موږ دغه جوړښتونه په نظر کې ونیسو، مثلا دا د لکټوز جوړښت دی یا فورمول دی، دا د سکروز جوړښت یا فورمول دی، او همدارنګه دا د مالټوز جوړښت یا فورمول دی. که چیرې موږ دلته توجه وکړو، په مالټوز کې دوه مالیکوله د ګلوکوز دي، ولې دغه رابطه چې د ګلایکوزیډیک رابطې په نامه باندې یادیږي، وینو دلته د الډیهاید ګروپ هغه په رابطه کې مصروفه دی، مستقیما رابطه یې جوړه کړې ګلایکوزیډیکه، ولی د دغه بل ګلوکوز چې کوم مالیکول دی د دغه الډیهاید ګروپ هغه په ګلایکوزیډیکه رابطه کې نه دی مصروفه. یا مثلا که چیرې موږ لکټوز ته توجه وکړو، د دغه مالیکول د الډیهاید ګروپ هغه په رابطه کې مصروفه دی، همدارنګه ولی دغه بل مالیکول چې کوم دی د دې د الډیهاید ګروپ هغه په رابطه د ګلایکوزیډیک رابطه کې البته نه دی مصروفه، کاملا آزاد دی د ګلایکوزیډیک رابطې څخه. ولی که چیرې موږ او تاسې سکروز ته راځو چې یو مالیکول د فرکټوز دی، یو مالیکول د ګلوکوز دی، په دې ځای کې وینو چې د الډیهاید ګروپ چې په ګلوکوز کې دی هغه هم په رابطه کې مصروفه دی، د کیټون ګروپ چې په فرکټوز کې دی هغه هم په ګلایکوزیډیک رابطه کې مصروفه دی، یعنی ګلایکوزیډیک رابطه کې برخه اخیستې، ونډه اخیستې ده. له دې هدف دا دی چې که چیرې موږ داسې یو ډایسکرایډ ولرو چې په هغې کې یو یا دوه د دواړو مالیکول، مثلا د دې مالیکول او د دې مالیکول، د دواړو کې د یو مالیکول د الډیهاید ګروپ یا د کیټون ګروپ آزاد وي، یا د دواړو مالیکولونو د کیټون یا د الډیهاید ګروپ آزاد وي چې هغسې امکان نه لري. وینو چې دلته د الډیهاید ګروپ آزاد دی، دلته د الډیهاید ګروپ آزاد دی. هدف دا دی چې که چیرې په ډایسکرایډونو کې یو ګروپ د الکیټون یا یو ګروپ د الډیهاید آزاد وي، چون موږ ویلو چې هر مونوسکرایډ یا د کیټون یو ګروپ لري یا د الډیهاید یو ګروپ لري. که چیرې په ډایسکرایډونو کې د یو مالیکول چې هغه هر مالیکول ګلوکوز وي، ګلکټوز وي، فرکټوز وي، هر مالیکول چې یو د کیټون ګروپ یا یو د الډیهاید ګروپ په هغې کې په ګلایکوزیډیک رابطه کې نه وي، د ګلایکوزیډیک رابطې څخه جلا وي، دغه ډایسکرایډونه دوی ارجایي خاصیت لري. که چیرې موږ دغه درې جوړښتونو ته په نظر کې شو، مالټوز د الډیهاید ګروپ آزاد لري، لکټوز هم یو د الډیهاید ګروپ آزاد لري، یا د کیټون یا د الډیهاید باید آزاد وي. ولی په سکروز کې وینو چې نه د الډیهاید ګروپ موږ آزاد لرو، پر ګلایکوزیډیک رابطه کې مصروف دی، او نه د کیټون ګروپ موږ آزاد لرو. دغه سکروز چې کوم دی دا ارجایي خاصیت نه لري، ځکه نه د کیټون ګروپ آزاد لري په ټوله کې، نه د الډیهاید. ولی دغه مالټوز او لکټوز دوی ارجایي خاصیت ځکه لري چې دوی یو ګروپ د الډیهاید یا یو ګروپ د کیټون هغه آزاد دی، په ګلایکوزیډیک رابطه کې نه دی. ارجایي خاصیت په دې معنا باندې دی چې دغه مرکبات کولی شي نور مالیکولونه چې له دې سره یوځای کیږي په شرایطو کې هغه ارجاع کوي او خپله اکسیدی کیږي، چې له دغه خاصیت څخه موږ او تاسې په مختلفو برخو کې ګټه اخیستلی شو. مثلا که چیرې موږ وغواړو چې په یو مرکب کې لکټوز، مالټوز او سکروز یو له بل څخه جلا کړو، د دوی د ارجایي خاصیت څخه موږ کولی شو، مثلا سکروز ارجایي خاصیت نه لري، یو بل مالیکول نشي ارجاع کولی، ولی لکټوز او مالټوز یې لري، کولی شي بل مالیکول ارجاع کړي، په دغه شکل سره موږ جلا کولی شو. همدارنګه دوی اوزازون تشکیلوي چې لکټوز په یو شکل باندې اوزازون کرسټلونه تشکیلوي، سکروز نشي کولی
مالټوز په بل شکل باندې کولی شي. دا د همدوی د خواصو له امله دی چې موږ کولی شو لکټوز او مالټوز بیا د اوزازون د تشکیل څخه چې مختلفو اشکالو باندې هغه کرسټلونه تشکیلوي، موږ کولی شو دغه ډایسکرایډونه یو له بله څخه جلا کړو. او خاصیت په همدغې پورې تړلی دی چې څرنګه موږ کولی شو دغه مالیکولونه یو له بل څخه جلا کړو، تشخیص یې کړو. د هغې لاره همدا ده چې دوی د ارجایي خاصیت لري، یا د کیټون ګروپ آزاد لري یا د الډیهاید ګروپ آزاد لري. همدارنګه که چیرې موږ او تاسې په د دوی په خواصو او په جوړښتونو باندې وغږیږو، په خلاص شکل سره هغه دا دی چې مالټوز یو ډایسکرایډ دی، دوه مالیکوله د ګلوکوز لري، د سټارچ یا د نشایستې د هایدرولیز څخه. چون موږ او تاسې پوهیږو چې نشایسته هغه ټول ګلوکوز مالیکولونه دي چې انشاءالله په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې په هغې باندې هم غږیږو. مالټوز هغه د نشایستې له تجزیې څخه ترلاسه کیږي او همدارنګه کیدلی شي د مالټیز انزایم په واسطه باندې هغه په ګلایکوزیډیکه رابطه یې له منځه لاړه سي او دا په دوو مالیکولونو د ګلوکوز هغه تبدیل شي. همدارنګه هغه د ګلایکوزیډیکه رابطه چې د دوی ترمنځ د هغه الفا یو څلور ده، په دې معنا باندې چې د یوه ګلوکوز مالیکول د اول کاربن او د دویم ګلوکوز مالیکول د څلورم کاربن ترمنځ ده. له همدغې امله دوی ته الفا یو څلور وایي. دا چې الفا او بیټا څه شی دی په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې په هغې باندې انشاءالله موږ او تاسې بحث کوو. همدارنګه مالټوز یو د الډیهاید ګروپ آزاد لري، لکه مخکې مو چې وویل کولی شي ارجایي خاصیت ولري او یو مالیکول چې له دې سره یو ځای کېږي په کیمیاوي تعامل کې هغه ارجا کړي. همدارنګه لکټوز د شیدو د قند په نامه باندې هم یادېږي، چون په شیدو کې دا قند پیدا کېږي. یو ډایسکرایډ دی، ترمنځ یې بیټا ګلایکوزیډیکه رابطه ده، یو څلور بیا هم په همدې معنی چې د یوه مالیکول یا د یوه مونوسکرایډ اول کاربن لومړنی کاربن د دویم مالیکول څلورم کاربن سره یو ځای کېږي او ګلایکوزیډیکه رابطه رامنځته کوي. دا چې الفا او بیټا څه شی دي په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې انشاءالله پرې باندې غږیږو. همدارنګه چون یو ګروپ آزاد لري، یا د کیټون یا د الډیهاید، ضرور نه دی هر یو چې آزاد وي، دا هم د چون الډیهاید ګروپ پکې آزاد دی، د همدې امله دا هم ارجایي خاصیت لري او په تشخیص د ډایسکرایډونو کې له موږ سره کومک کوي، یا کولی شي چې نور مرکبات هغه ارجا کړي. همدارنګه سکروز دی چې د میز د قند په نامه باندې هم یادېږي، چون موږ په هر حالاتو کې خصوصا په ډوډۍ کې یا د نورو مرکب د خوراکي توکو د خوږولو لپاره له هغې څخه ګټه اخلو چې موږ او تاسې بوره بولو. سکروز چې له ګلوکوز او فرکټوز څخه جوړ شوی دی، دا البته یو له هماغو ډایسکرایډونو څخه دی چې ارجایي خاصیت نه لري او لامل دا دی چې هم د کیټون ګروپ چې د فرکټوز کې دی او هم د الډیهاید ګروپ چې په ګلوکوز کې دی، دواړه په ګلایکوزیډیکه رابطه کې مصروفه دي. رابطه یې الفا یو دوه ده. لامل دا دی چې د اول د ګلوکوز لومړنی کاربن د فرکټوز له دویمي کاربن سره رابطه جوړوي او په دغه شکل سره نه کیټون ګروپ آزاد پاتې کېږي او نه هم د الډیهاید ګروپ. او د دې خاصیت دا دی چې نور مرکبات نشي کولی چې هغه ارجا کړي. دا هغه عمومي خواص دي چې په عمومي ډایسکرایډونو کې موجود دي. که چیرې موږ وغواړو نور ډایسکرایډونه وپېژنو، موږ کولی شو د نورو کتابونو په مطالعې سره له هغې څخه ګټه واخلو او بالاخره هغه وپېژنو. ولې همدغه درې هغه ډایسکرایډونه دي چې زموږ دپاره اړین دي او باید هغه وپېژنو. که چیرې پوښتنه لرئ، همدارنګه که چیرې له تاسې سره نورې ستونزې وي، کولی شئ د کمنټ له لارې موږ سره هغه ستونزې مو شریکې کړئ تر څو په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې موږ هغې ته رسیدګي وکړلی شو. له توجه مو مننه.